ډاکټرانو لیدونکو به هم ستړي مشي ښه میرسر زدان صاحب ویلي چې پنځه کاله ستاسو سره ولس قرارداد کړی کله دې څخه تاسو خپل کاري موده ځنډوي یعنی تاسو نه حکومت یې ځنډوي د په مجموع کې غیر قانوني ده د بدیلې لار پوښتنه ما وکړه ځینې استازو پرون پولیسي جرګه کې ویلي چې مونږ ښایي یوه لویه برخه استعفا ورکړو په استعفا باندې ستونزه حل کیږي او که په ټوله کې د پارلمان دروازې تړل یوه بله حل لاره او یا خپل کاري مودې ته دوام ورکول له قانون څخه بهر کومه یې هغه لار ده چې رښتیا هم څه نا څه ستونزې پرې حل کیدای شي خبره دا ده چې څنګه مونږ کولای شو چې د افغانستان ملي ګټې مد نظر ونیسو که څوک وایي زه استعفا ورکوم دا هم ملت سره یو ملي خیانت ده ځکه که مونږ مقننه قواو نه درلودله دغه فعلي نظام مثال لکه رکشا ده په درې ټایرونو باندې روانه ده دینه دې که یو ټایر وایست دا فلج شو دلته سیاسي برنامې هیڅ وکیل دا حق نه لري چې د ادارې رقم ته ووایي چې زه استعفا ورکوم زه هغه ورکوم د ملت نمایندګانو لکه څنګه زرران صاحب یوې خبرې سره زه موافق یم مونږ د ملت په رایه باندې راغلي یو باید مونږ د ملت رایه ته بېرته مراجعه وسلته وکړو په قانون کې دا نه ده چې دا مونږ شخصي غوښتنې دي دا د وکیل غوښتنه ده چې ماته پنځه کاله وخت راکړه ماته یو میاشت یا بل څوک مونږ ته وخت راکړي هیڅوک دا صلاحیت نه لري ما سوا قانوني اساسي ته مونږ مراجعه کړې درې اتیا ماده ده تفصیل لپاره سترې محکمې ته ولېږي که قانوني وخت د مونږ قانونمندو په دواړو سترګو مونږ خپل خدمت ته ادامه ورکوو که نه و اولین کس به زه یم چې غیر مشروع نیم ساعته ملاقه کې کښېنم استعفا ورکوو ځکه بیا خو ملت رایو سره هم خیانت ده ملت سره هم خیانت کړی مونږ د خپل ځان لپاره کار کوو که اوس څوک ووایي چې مخکې له وخت نه زه استعفا کوم دا هم ملت سره خیانت ده د هغوی استدلال له قانون څخه ښایي دا اوسي چې نور قانون پوهانې هم کوي لکه څنګه چې تاسو ویلي چې قانون دا حکم کوي چې تر راتلونکي پارلمانه پورې ستاسو خپل کار باید ادامه وکړي تر څو پولیس نوي وکیلانه وي دا ډول تعریفوي قانون چې هغه په داسې صورت کې ده چې کله انتخابات ترسره شي انتخاباتو نتیجه معلومه نه شي له یوې میاشتې تر درې میاشتو تر شپږو میاشتو کولای شي چې ولسي جرګه خپل کار ته دوام ورکړي په داسې حال کې چې انتخاباتو نیټه نه وي معلومه نو څنګه به تاسو بیا خپل کار ته دوام ورکړي دا خو هر سړی له خپل ځانه یو تعبیر کوي اصلا کې قانون اساسي ده که دوی مراجعه وکړي په غیظ کې هیڅ وخت داسې نشته چې انتخابات وسول او له هغې نه وروسته هغې کې داسې ماده ذکر ده چې په اول سرطان دې مونږ وختمیږي خو تر څو پورې چې نوي وکیلان نه راغلي هغو پورې دوی خپل کاري ته ادامه ورکولهمدا په دې معنی چې یعنې انتخابات شوي دي ستاسو نیټه ختمیږي او تر څو راتلونکو انتخابات رازم دې ته ګوره انتخابات برګزاري دا د مونږ دنده نه ده د مونږ وظیفه نه ده او نه انتخابات مونږ برګزار کولی شو د هغې مربوطه مرجع معلومه ده دا چې اوس هغه مونږ راوغوښتله ولسي جرګې ته ټول ملت دغه ستونزې او دغه معذرت واورېد اوس راځو اصلي مسلې ته په دې کې دا نه د ما په خوښې خبره ده قانون هلته مونږ و تاسو لرو د تفسیر مرجع لرو دا د هغوی کار ده ما په آن باندې چې بعضې ورونه له خپل ځانه خپلې مادې تفسیروي هغه کوي دا ټول یو په خپله نفه باندې څوک په تېرو انتخاباتو کې ناکام سوی څوک په یا له یو وکیل نه بده خاطره لري دا د ملت کور ده دا وکیل پورې اړه نه لري او وکیل خپل نوم لري د ما خواهش ټولو دوستانو نه دغه دا د ملت کور ده دا د تاسې کور ده مونږ به اوس یو یا به نه یو په د ملت کور ته درناوی وسي قانون اساسي ته احترام وسي او قانون خدای مکرده د ځان په نفه باندې یا په شخصي نفه باندې مونږ تاسې ونه څرخوو قانون وضاحت لري په دې کې ښه حقوق دانان سته پوهان سته ده هغه د سترې محکمې ته مونږ منتظر یو پرون رئیس جمهور سره چې مونږ مشوره او په دې مونږ نه ده چې ته مونږ ته وخت راکړه او نه مونږ ته رئیس جمهور وخت راکولی شي په دې دې مشوره وسره وه چې تاریخ کله د انتخابات په کومه ورځ باندې برګزار کولی شو کومه ورځ باندې مونږ تاسو انتخابات ته تللی شو په دغه تاریخ باندې دې مونږ مشوره وسره بیا مونږ ورته ویلی چې دا اوس تاسو پورې اړه لري لاس ورځو کې کولای شي میاشت کې کولی تر دوه میاشتو پورې باید انتخابات وسي د موږ دا غوښتنه ده تر رئیس جمهور یعنی دقیقا تاسو هم دا غوښتنه وکړه چې تر دوه میاشتو باید اعلان شي همیشه تر لاس ورځو نه تر دوه میاشتو پورې باید انتخابات ترسره شي موږ هیڅکله له انتخاباتو نه ویری اساسي قانون وایي چې حداقل باید یو سل څو ورځې دي چې باید مخکې له هغه څخه د ټاکنو نیټه په اعلان شي تر څو آمادګي ونیول شي که مونږ په دوه میاشتو کې انتخابات کوو هلته بیا اساسي قانون ماده تر پښو لاندې کړې ده او که مونږ یو سل څو ورځې په نظر کې نیسو بیا راغله تقریبا څلورو پنځو میاشتو ته خبر راغله په دغه موده کې به بیا هم تحلیل داسې کېدای شي چې ښایي تاسو بیا مشروعیت ونه لرئ
ګورم مشروعیت لکه مخکې ما ویلي یو خو د خلکو خبره ده یو د قانون خبره ده. زه غواړم چې قانون مطابق سي دریات یا عم ماده په هغې کې وضاحت لري دې متعلق وغږېږم. زه له هغه نه لرې پاسونه چا سره نه کوم، دا چا خپل نظر او خپل تحلیل د سره کوم ته جوړوي. په دې کې په وضاحت سره ویلی سوي چې تر څو پورې نوي وکیلان نه راغلي تر هغو پورې موږ کار ته ادامه ورکولی سو. دلته د خلا د قدرت راځي او دا نه د ملت په نفع ده او نه د نظام په نفع باندې. موږ چې راغلي یو دلته د څه لپاره؟ قانون مندي لپاره، د یو ښه نظام جوړولو لپاره چې موږ په وجه باندې یو نظام مکمل ختمیږي. نو دا خو یو غټه جفا ده چې موږ ملت سره بیا کوو. دې ته دې خلک مراجعه وکړي. دلته یوازې د یوې چوکۍ خبره نه ده، د دې وکالت خبره نه ده چې موږ وکالت لاړو باندې به رزق ختم شي. عزت ذلت له طرفه چې خدای پاک جل جلاله ده. موږ ته مهمه افغانستان ده، موږ ته ملي ګټې مهمې دي. ما په نظر باندې دا چې هر سړی خپل تعبیر کوي هغه د پورې اړه لري. دې ته چې څوک دي هغه په دې خبره باندې پوهیږي. که چیرې ولسي جرګه له منځه لاړه، خدای مکړه دغه نظام له منځه لاړه او موږ په هېڅ صورت باندې دغه نظام له لاسه نه ورکوو. په دې کې دې موږ همدغه ورونو دغه معقیدینو چې موږ ته رایه راکړې دي همدغه رقم ته یې پر ریاست جمهوري کې دوی لاسونه قطع سول، سرونه د خلکو قطع سول، څه قرباني نوي چې دغه ملت ورکړه دي. نو موږ د یو نفر په سر باندې چې هغه غواړي چې دغه ملت یا دا نظام هغه کې، نو دومره مې انشاءالله تعالی موږ کمزوري نه یو چې د یو نفر په خوله باندې موږ هر څه خپل دغه جوړ کړی نظام له لاسه ورکړو. موږ به تر هغو پورې کوشش کوو، د خیر لاره به لټوو چې هم ملت خوشحاله اوسېږي، هم دغه نظام چې موږ کوم سیستم جوړ کړی ده دا له لاسه ورنه کړو. او د دې لپاره د حل لارې ډېرې زیاتې دي. یوازینۍ لاره یې بیا همدغه ده د تفسیر لپاره سترې محکمې ته استول سوی ده. هغه خپل تفسیر کې وکړي که قانون مند وو موږ خپل کار ته به ادامه ورکړو، که قانون مند نه وو اولین زه درته یم چې زه به یم چې زه به خپل استعفا ورکړم. نور بیا غیر مشروع یو ساعت هم کار نه کوم. زدران صاحب درېمه لاره وړاندیز کړه چې نه د دروازې تړل کېږي خو ولسی جرګې ځینې صلاحیتونه دي باید ترې واخیستل شي چې د قوانینو کې د تعدیل مسله یا قوانین جوړولو مسله وسی. تاسو به نظارت کولای شئ، تاسو به د بودیجې ته رایه ورکولای شئ خو قوانین به نه شئ تصویبولی. هیڅوک دا صلاحیت نه لري چې موږ هغه واخلي صلاحیتونه واخلي. دې مرجع نهسته ده ولسی جرګه چې ده له خپله صلاحیتونو سره ده، که یو ورځې له ټول مکمل خپله صلاحیتونو سره بهوي که نه به نه بهوي. په دې کې دی د زران صاحب نه دا سوال کوم چې څوک د سیسته چې موږ یو صلاحیت واخلي، د صلاحیت اخیستلو مرجع شته ده؟ که بیا ستاسو صلاحیت واخیستل شي ستاسو حضور بیا پارلمان کې به څه معنا؟ دا خو بیا اول دا سوال نه پیدا کېږي چې څوک یې واخلي، ځکه دا امکان نه لري. دې صلاحیت چا سره نشته چې موږ دې صلاحیتونه واخلي چې دا صلاحیت دې ته، ځکه موږ چا نه یو مقرر کړي شخصي چې اوس یا رئیس جمهور یا بل موږ ته ووایي چې دا ته کار کولی شي، دغه وظیفه دې ده او دا نه شي کولی. دلته دې خپل لاره معلومه ده، دلته دې خپل صلاحیتونه معلوم دي په قانون کې. ولس تاسو ته رایه درکړي، ولس تاسو ته دغه هغه درکړي، لکه څنګه چې زران صاحب ویلي چې ولس رښتیا هم د پنځو کلونو لپاره سکه تاسو ته خپله هغه استازولي دربښلې ده او رښتیا هم کله پنځو کلونو څخه ور اوړي. ښایي یو کس چې رایه ورکړي خپل وکیل ته اوس پښیمانه اوسي چې ښایي د ده استازولي په پارلمان کې نه وي کړي. کله پنځو کلونو څخه ډېره موده هغه په پارلمان کې روي او د هغه استازولي کوي، دا خو بیا خلاف د قانون شو. دا خو بیا یو پارت پورې اړه نه لري چې د ما یو وکیل نه خوښېږي، د یو وکیل لپاره بسته د ملت کور زه له منځه وړمه. صحیح شو، قانون له هر چا نه بلاتر ده. موږ دغه ورته وایو چې دغه موضوع ده، دا شخصا نه د وکیل په خوښه مانې ده چې اوس وکیل وغواړي چې زه یاره پنځه کالو لپاره د پاتې سم دی د پاتې سي، یا د یو کال لپاره د پاتې سم، یا د درې میاشتو لپاره، یا زه اوس استعفا ورکوم. لکه دغه بعضې افغانې چې دي یا څوک وایي چې زه استعفا ورکوم، استعفا به یې په هغه وخت کې کړې وه چې دغه مشکل سره موږ نوی روبرو سوي. دلته ملي موضوع ده. صحیح شو، یو سلو څو ورځې پخوا باید نیټه معلومه شوې وه، هغه وخت کې تاسو ولې غږ پورته نه کړ په حکومت باندې چې ګویا دغه اوس یو وخت دی تاسو باید خیر که پنځه ورځې تیرې شوې وي که لس ورځې یا یوه میاشت، ولې تاسو رښتیا هم ټینګار پر حکومت باندې ونه کړ چې تاسو راځئ نیټه راوښیئ او موږ د انتخاباتو لپاره سکه باید زمینه سازي وکړو؟ راځئ یو ټوکه به هم کې وکړو. موږ تاسو خو دیوال په دیوال یو، که داسې د مایک نه نه دغسې به هم د موږ غږ ته اورېدلی روزانه د ولسي جرګې، که تاسو اورېدلی روزانه منګه دغه ټینګارو د امتیازي وخت کې، حتی په ایجنډا کې څو ځلې په دولت باندې موږ کاکو کو چې باید انتخابات په خپل وخت باندې ترسره شي. نو بیا په حکومت کې سیاسي اراده نه وه؟ حکومت کې هم زه دا درته وایم چې مجبوریتونه دي.
که زه اوس ګوره ټول الزامات موږ په دولت لګوو چې یاره دولت ونه کړل د هغه هم فایده نشته کې ولې ونه کړل خو دغه زوف بیرته ټولو ته راځي. زه دا وایم چې بعضې مشکلات دي دغه مشکلات ګوره ټول موږ او تاسې درک کولی سو. هغه لازم نه وي چې بعضې موضوعات چې په سترګو یې ما تا وینو بیا تکرار کوو. ځینې ماشومم خبر ده غټم خبر ده خور ورو ټول ته راګا دي چې څه مشکلات وو د څه وجې نه انتخابات ونه سول ولې وځنډېدل. د دې لپاره باید مشترک دا نه چې اوس مثلا اجرایه قوه ته اوس زه کلک لاس مې نیولی ستا انتخابات ونه کړل هلته موجوهات شته ده د هغې کمزوري د ما کمزوري ده زه هېڅکله دا نه غواړم. ملت دقیقا باید پوه شي پر دې چې ولې د نظام یو رکن هغه فلجېدو ته برابر ده. ملت سره دغه اندېښنه وشته وایي حکومت چې دغه بڼه حکومت چې اوس رامنځته شوی دا قانوني اړخ نه لري ځکه چې په اساسي قانون کې د ملي وحدت په نامه موږ هېڅ شی نه لرو. دویم ملت سره دا اندېښنه ده چې زموږ قضا مشروعیت نه لري زموږ د هغه موده هم پای ته رسېدلې ده. د ملت اندېښنه فقط شپږ ورځې پاتې ده چې ولسي جرګه هم مقننه قوه هم غیر قانوني شي. دا د ملت اندېښنې دي لکه څنګه چې تاسو ویلې چې موږ په وار وار حکومت باندې غږ کړی دی چې تاسو باید ټاکنې ترسره کړئ او د ټاکنې نیټه باید دقیق شي. حکومت سیاسي اراده نه درلودله ځکه تر اوسه پورې هغه نیټه نه ده اعلانه کړې په هر ملحوظ په هر ستونزو چې وه. او تاسو ویلې چې ځینې ستونزې شته چې نه باید یادې شي. بیا ملت ته دا باید روښانه شي چې دغه ستونزې چیرته دي. ملت حکومت سره اراده سیاسي نشته او یا هم د نړیوالو دغه هڅه ده چې موږ ته داسې ګټ او شل نظام پر برخه کې چې هر هغه څه دوی وغوړي پر موږ باندې ومني. زموږ حکومت غیر قانوني، ولسي جرګه مو غیر قانوني، قضا مو غیر قانوني، هر هغه څه چې دوی وغوړي باید خی پر موږ باندې ترسره کړي. اول خو زه دا وایم چې په هیڅ صورت نه چې غیر قانوني ولسي جرګه درې اتیا ماده موجود ده. دا د دې لپاره موږ نه وایو چې خلک ووایي چې یاره دوی د ځان لپاره غوښتنه کوي. دا د افغانستان لپاره غوښتنه ده. زه په وضاحت سره چې هر رقم ته درې اتیا مقننه دلته موجود ده د تفسیر لپاره تللي. ولسي جرګه مشروعیت لري تر څو پورې چې نوي وکیلان نوي راغلي تر هغو پورې موږ قانوني خپل کارو ته ادامه ورکوو. دا د یو نفر د دوه نفر په خوله باندې موږ نظام ته یا افغان ملت چې دغه کومې قربانۍ ورکړې دا له خاورو سره نهسو لاندې کولی. په دې کې شک شوبه نشته. اول خو زه دا غواړم چې په دې کې دومره فرق هم نه راځي. ولسي جرګه خپل مشروعیت لري. عادي رحمان صاحب خبره مونه تر جوړو چې څلوېښت کاله مې انتخابات ونیسي ولسي جرګه خپل کار کولی سي هغه به زه نه وایم. نو بیا شاهي نظام شو بیا خبره زه درته کوم. دلته خبره دا ده تر څو پورې چې انتخابات نه دایر سوي انتخابات دایرېږي. په همدې کې هغه ته دولت هم لګیا ده، افغان ولس هم دا غوښتنه ده، جامع مدني یا جامع جهاني ټولو دا غوښتنه ده. که موږ دومره یوې خبرې پورې کلک ودرېږو لکه مخکې تاسو یادور سوي زه دا وایم چې له نو حکومت ړنګ حکومت نه دغه حکومت هم بهتره ده. دا هم د افغانانو افتکار ده، د ځوانانو افتکار ده، د روشنفکرانو افتکار ده. که څه خدای مکرده تقریبا شل پنځه ویشت کاله مخکې دغه رقم ته دواړو مشرانو تر منځ یو حادثه راغلې وه لکه دلته د یو عادت ملي حکومت په سر باندې څه راغله تا به د وینو سینونه لیدلي وو. خو بېرته همدغه ولس قرباني وه چې هغه د وحدت ملي په حکومت په نامه باندې خپل ملي امنیتي سکتور موږ تاسې محفوظ وساته که نه دغه هم د موږ پاشلی وو. افغانستان بېرته بدبختۍ خواته روان راغل اغم جوړ کړ. دلته چې راځو مجبوریتونه هم ماوتا وینو چې کوم مجبوریت سره اوس ماوتا مواجه یو. ګوره پخوا و څلوېښت مملکت دلته موجود وو، هماغومره کومکونه دلته موجود وو، هر څه موږ باندې بند شول. اوس نوې شروع موږ تاسې کړې، نوې شروع څه ده؟ هر څه افغاني دي. ډیموکراسي موږ دلته نوې ده. تر څو پورې چې موږ هغه اصلي هدفو ته رسېږو دغه رقم تقریبونه مشکلات موږ تاسې ګالو، همدغه رقم ستونزې به ګالو. خو دې ته حوصله پکار ده. تا به یوازې نه سي حاجي نظیر سره چا ورانه یو د حاجي نظیر لپاره بسته ولسي جرګه اوسې دل پاپم بدږي ځکه یې حاجي نظیر سره تقریبا دوه سوه شپږ څلوېښت نور وکیلان موجود دي. دلته بیا مقننه قوه ده. که ولسي جرګې وختم سو مشرانو جرګه اوسه تللې، مشرانو جرګه چې لاړله حکومت یو پایه ولوېدله. بیرته د وطن دښمنان د دې هڅه کوي. دغه اوس هم موږ وینو چې موقته اداره استراري حکومت ده، خو د دوی خوبونه به هېڅکله پوره نه سي. د افغانانو په خپلو قربانیو دغه حکومت جوړ کړی او له دې نه به خپله دفاع کوي. راځو دې مسلې حل لپاره پنځو ورځو کې به تاسې انشاءالله تعالی وګوري قانوني لاره. بله موږ نه په فرمانونو نه خدای نه کرده داسې چې څوک وایي چې غیر مشروع یو ورځ به موږ تېره نه کړو. موږ خپل مشروعیت لرو او انشاءالله مشروعیت په ټولو ورسته به قانوني لاره به ستاسو په نظر څه وي چې قانوني ګوره قانوني هېڅ مشکل نور موږ نه لرو.
قانوني لار دي مون يوازنه داده چې د انتخابات ورځ معلومه سي چې په کوم ورځ ټاکنه کېدلی سي. دا اوس دولت پورې اړه لري، دولت دغه د جامع مدني سره، جهادي رهبرانو سره، روشن فکرانو سره، ټولو سره مشورې شروع دي چې څنګه کولای شو چې سبا یوازې دا الزامات صرف رئیس جمهور یا رئیس اجرایه مانی نه وي، چې ټول ملت له دې نه آګاهي چې موږ او تاسو انتخابات کوو، په انتخاباتو کې شفافیت څه رقم شفافیت کې راولو، څه رقم ته چینج دی لنډ وخت کې موږ تاسو راوستلی شو چې هم خلک بیرته په دې باندې اعتماد ولري، هم جامع جهانی ته موږ تاسو اعتماد ورکو او هم انتخابات برگزار کړو. نړیوالې ټولنې مرستې د دې لپاره څه ځنډولې له کمیسیونونو سره چې ګویا لومړی د اصلاحات راشي بیا وروسته د موږ د خپل مرستو مسله ورسره دوام ورکوي. که نیټه هم پر شپږو میاشتو یا پر څلورو میاشتو کې اعلانېږي نیټه، څنګه به په دغه وخت کې اصلاحات راشي؟ په داسې حال کې چې نړیوالې ټولنې د مرستو لومړنی شرط د اصلاحاتو مسله ده، که اصلاحات رانغله نړیوالې ټولنې به بیا هم د همدغه ټاکنو مصرف نه ورکوي، حکومت هم د همدغه ټاکنو مصرف نه شي ورکولای، تاسو آیا ستونزه بیا هم نوره نه ګڼئ چې همداسې ورځ په ورځ، میاشت په میاشت، کال په کال به ستاسو موده غځول کېږي، هسې به بیا بیخي له هغه اعتبار نه چې اوس لري له هغه اعتبار نه به هم خلاص شي خدای نخواسته. ګورئ اصلاحات په څو معنا دي، یو داسې اصلاحات دي که موږ تاسو غواړو لکه د برطانیې، امریکې یا د نورو نړۍ پرمختللي هیوادونو غوندې انتخابات ولرو، خو هغه وخت ته ضرورت شته. لکه ما چې ویلي چې هغه ایله موږ تاسو ریاست جمهوري انتخابات پورې هغه معیار ته ورسېږو چې هغه تر څو پورې الکترونیک تذکیرې توزیع سي، بعد د هغې نه د تقلب او د بکسې ډکولو دې مخنیوی یوازې موږ په دې یوه لاره کولای شو. اوس راځو پیلي حالاتو کې، دلته خو نه تذکیره په یو کال کې توزیع کولای شو، صحیح شو، او نه بله لاره بدیلې موږ تاسو بدیلې دا ده چې څه رقم ته اوس هغوی سره مشورې شروع دي او په داخل کې چې اوس څه رقم ته شفافیت په دغه فعلي نظام یا د انتخاباتو کمیسیون موږ تاسو لرو، دا څنګه فلټر کولای شو یا دوی باندې څه رقم تعدیدات کولای شو چې بیا هغه رقم ته تکرار ونه شي؟ بیا خیر که هغه ډول ټاکنې ولرو چې په 2009 کال کې موږ درلودلې، یا هغه ډول ټاکنې موږ ولرو چې پارلماني ټاکنو موږ درلودلې، سره شهزاده کې صندوقونه د پیسو معاملې سره وشوې، حتی دا وویل شو چې په صندوقونو کې څپلاق بوټونه را ووتل، خیر که داسې ټاکنې موږ ولرو پروای نشته. بیا ګوره موږ هېڅکله زه دا نه غواړم چې یو بل چېرته خدای نه کړه دا اشتباه سوي وي، موږ د نور هم اشتباه تکرار کړو، ځکه ولسي جرګې ته ما ته دا نه ده پکار دی وکیل توګه باندې، زه په هېڅ صورت باندې دا نه غواړم چې زه خرابیت ته مخه وکړم. خو بهرحال چې هغه چپړې هم نه غواړي، پیلي دا ولسي جرګه هم نه غواړي چې دا مېندې وخت ختم سو دا هم راته وکړه، نو دا نه دی رئیس جمهور په هغه کې دي او نه دی ولسي جرګې دي او نه بل څوک کولای شي چې اوس د امریکې انتخابات له مانه دلته غواړي. دغه سیاسي کارپوهانو ته زه وایم چې دا تلویزیون کې کینې خولې وشکوي، دوی نه ما تقاضا دا ده چې راس د افغان په صفت دلته کېده، انتخابات دا رقم ته غواړم چې بیخي شفافیت په کې وي. شفافیت په چشي راتللی سي؟ هغه په الکترونیک تذکیره راځي، الکترونیک تذکیرې چې مالته اثر تاثر د افغانستان که یو ولایت امن ته یغه کوي او بل محرومه پاتې کوي، لکه څنګه تیرو انتخاباتو کې بسته ولایتونه دي موږ تاسو بسته قومونه هم دغه رقم ته بې برخې پاتې شول، دا هم د انصاف په بنا باندې نه ده. که چیرې دا انتخاباتو پورې هم خندا کوي چې چپړې په بکسو کې پرتې وي، نو موږ دلته خو نور هغه نه سو درته کولای. خو راسه تم دلته کښېنه، د خیر خبره ته په یوازې دې چې پارلمان غیر مشروع سو، حکومت غیر قانوني ده، ته راسه ته مهرباني وکړه، دا ته پروفیسر خو تم افغان بچی د افغان دومره سرمایه به در باندې خرڅوي، ته ماته بیا دا حل راوښی چې د دې نه بهتره لار ته وینې چې دا موږ هم خیر مشروع یو، دولت هم هغه رقم ته ده، او ته راسه په تلویزیونو هیله د مال دغو مشرانو دا ده، دلته د افغانستان موضوع ده، دا یوازې د شخص موضوع ده چې موږ هغه سره ورانه هغه ته ګوته ونیسو د ښه راتلونکي لپاره. رئیس جمهور سیدا اوس په دې برنامه ده کنه په دې کې هیڅ مشورو ته ضرورت نه و، د تفصیل لپاره دغه شی ولېږل سوی بو سره محکمې ته. خو بهرحال چې هغه مشوره کوي د څه لپاره چې په دې کې سیاسیون راوغواړي، په دې کې ځوانان راوغواړي، که هغوی سره یوه نوې د خیر طرحه بل هم موجود وي، هر یو نه یو یو نقطه اخلي، هلته یو ځای کوي چې کومه ورځ موږ د انتخاباتو ټاکنه په کومه ورځ باندې وکړو، چې په دې کې هم نه سبا د جهادي رهبرګیره وي، نه د ځوان وي، نه د خویندو وي، نه جامع مدني وي. ولسي جرګې کې پرون دا اندېښنې هم وې چې ګویا حکومت پر 50-50 وویشل شو، ستاسو به هم دا خبره اورېدلې اوسي، او غواړي چې ولسي جرګه هم 50-50 باندې وویشل شي. که رښتیا هم دغه تصمیم وسی، موږ به سبا ولسي جرګه ولرو، خو آیا دغه 50-50 ویش به بیا هم د ملت درد بیا دوا کړي که ټاکنې وشي؟ هم ګوره په هېڅ صورت نه، ولسي جرګه د وکیل ویش دا د دواړو مشرانو په لاس کې نه ده، نه وکیل هغوی راوستلی سي، وکیل به ملت راولي، او دلته آزاد دي، هر څوک آزادانه کولای سي
دیموکراسي ده دلت عذاب نسته زه بو از بونو من تقسیم سوی دی بغل غینه چاته ټیکټ نه پیدا کیږي چې ځان کاندید کی دلت آزادانه کولای شي چې راست دیغه هدف له ولسی جرګې وکیل نه نو دیغه د انتخاباتو کمیسون نه کچیر د انتخاباتو کمیسون په 2 ډالو 50% تقسیم سو مثال وایم په دې کې انتخاباتو کمیسول د مستقل د انتخاباتو کمیسول چې نوم ورکړ دغه استقلالیت باید حفظ وي په دې همیشه موږ دغه ټینګار کړی همزه سیسما هدف هم دغه کله چې کمیسونونه 50-50 خو ویشل شو نو خامخه هرو مرو ولسی جرګه هم بیا 50-50 ده احمد محمود چې مستقل کاندید ده هغوی به بیارای نه تر لاسه کولای شي فقط هغه کلبی او مقصود برای تر لاسه کوي چې کلبی دی یو خغلی ووسی او مقصود دی بل خغلی ووسی دوی به بیارای تر لاسه کولای شي او پارلمان ته برازي پارلمان 50-50 شو ګوره دا دوی حق نه لري دواړه اول خو قانون ته مراجعه مونږ کو ځکه چې د افغانستان نه پوسله 2015 میلیون نه زیاته او دلته به څومره رای استعمال شوی ټوټل 12 میلیون ورکړی دي رای ته نور ملت زم هغه دوی نشي کولای په هیڅ صورت انتخاباتو کمیسون کې چې موږ تر اوسه پورې د ولسی جرګې غوښتنه دا وه موږ هم دا غوښتنه وه چې باید په افرادو کې چینج رانشي په افرادو کې چینج مطلب څه شی ده خو د ما هغه نه خوښېږي احمد باید د ما محمود راسي هلته زه نصب کړم افراد فکر کوم چې ستونزه نه ده حل کړې په 2004 کال کې په 2009 کال کې اوس بیا ټاکلې یو مل بهتر کړې ده بهتر کړې نه افراد تغییر شوی دي خو اصلاحات پکې نه دي راغلي موږ دغه هیله ته خو د سیاسي سیستم کې تغییرات راول په سیستم خبره را سره وکړي چې څنګه کوم شفافیت کې راوستلې سو څه رقم تکول سو چې یو دروست مدیریت یو طرحه ورکول سو د انتخاباتو کمیسیون ته راځي په طرحه باندې خبر ورکړي ورې کیسه عملی شي مکافات او مجازات ودري کدا ته اوس مثال درکوم نورستاني صاحب لري کو بل دوست لري کو بل لري کو څوک راولي په یو ځی سره ولي هغه خو بل بل ډلې نه یو مل بتر دغه نور سره کوي نو دا په یو ځی دي چې موږ تاسو خې انتخابات ولرو خدای نه کړه بده انتخابات د مسوقې نو په دې مورد کې دی ولسی جرګي هله توقع ده دا موقف دی موږ دغه ده چې موږ په هیڅ صورت باندې په افرادو کې چینج نه غواړو موږ په سیستم کې چینج غواړو په سیستم کې چینج راول چې هم دې ملت اعتماد پر راسي اول دی ملت استازي دغه اوس موږ ځان کاندیدو په داسې حالاتو کې ځان کاندید نه کوو چې په ریکه سبا د موږ غکرني یا خدمتونه ارسل وبونه ډیر زیات کوم دا چې په سیستم کې څه ډول پلانډ موده کې اصلاحات راتلل شي راتلونکي به جواب ورته وي تر بیا موږ په لویو بخون کې څنګه تلاش پرم پر یالي اوسې